ګرانو مینوالو پښتنو ورونو زه شم سره باپي تاسو ټولو ته د اختر مبارکي درکوم. دا اختر په موقع مونږ اټک ته زمونږ درون میلما او مشر قاسم شاه راغلی دی. هغه ته زه د خپله مخې ستړي مشر یم او د اختر مبارکي ورکوم. قاسم شاه بای په خیر راغلی ستړي مشر، خیر اوسئ، تاسو د اختر مبارک شي. ډېره مننه جی. نو مونږ به دنه تپوس کوو چې تاسو په رباب کې څه اورېدل غواړئ او مونږ تاسو څه خدمت کولی شو. ما ته به اول مصرې وکړې او بیا به درته یوه ښه ګرمه چربۍ ته ووایي، دا ما ډېر خوښ دی. ښه، نو مینهوالو کتونکو، مصرې د هر چا خوښېږي او دا چربۍ دې زمونږ د پښتنو شان دی، دا زمونږ یو ثقافتي رنګ دی. زه به خپل کوشش کوم چې بغیر څه د منګي نه دا رباب ټنټکور تاسو ته ریکارډ کړم او تاسو ته یو څو مصرې او بیا ورپسې چربۍ ته وکړم. امید لرم چې ستاسو به خوښې شي. ډېره مننه.
حقیقت هم مجاز نرم نوستړی هم په درنه سترګه بللی